عليكم ورحمة الله وبركاته. ورازتي وجود وجود قرى بزنبر حمزة بابا من طرف نصدقون من بحبيج أنه سبريانا شاعر يو دلير شاعر أغا مزار لرواني بلا ريو لنجي قدر بلا رواني لوني لا رواني تارس تاو خيو أو سارا وسارا شروع دلو دا حمزة بابا دا تاريخ جيرا غكالا بلاشي وغلا وفاد شوه دا غفا جون باندې یو مختصر غونډې نظر ټول ورونه موږ سره اوسېږي. راځئ چې له غونډې نظر تاسو ته نظر وښایو. حمزه بابا په 1900 کال کې د ډنډ کوتل په لوړ کې کلی کې پیدا شو. د حمزه بابا پلار ملک بازمیر خان د خپلې قبیلې اشرف خیلو یو ډیر مشهور ملک و. حمزه بابا د پښتو د ادب د جدید دنیا یو ډیر لوی نوم دی، کوم چې په غزل، په نظم او په نثر کې یو ډیر لوی مقام او ډیر لوی نوم لري، او په تصوف مالم ورته یو خاص مهارت حاصل دی. حتی حمزه بابا نجی زندګۍ طرف ته چې یو نظر دوړو کو، نو موږ ګورو چې حمزه بابا چې کله د 2.5 کالو نو حمزه بابا خپله مور په حق ورسېده. د دې نه پس د حمزه بابا تربیت چې کوم دی هغه ناسکه مور کو او یو ډیر ښه طریقې سره یې ونه تربیت. او دې نه پس چې کله حمزه بابا د 2 کالو شو نو د لوړګي په یو پرایمري سکول کې والا داخله وکړه او هغه دلته یې د خپل ایجوکیشن شروعات وکړه. په لنډي کوتل کې دلته چې حمزه بابا کله دویم کلاس و دې نه پس حمزه بابا پېښور ته لاړو. په پېښور کې په اسلامیه کالج ایډ کې داخله واخیسته. اسلامیہ کالج په دغه ټیم کې د دور له سره یو ډیر او زبردست متاثر یا یو ډیر اهم اداره وه د تعلیم لپاره. دې نه پس کله چې حمزه بابا لسم کلاس ته ورسېدو نو حمزه بابا تعلیم پرې غوښتو. د هغې وجه دا وه چې حمزه بابا د تعلیم سره بالکل شوق نه و. د حمزه بابا چې کوم شوق و یا کوم پیشن و زه داسې ویمه، نو هغه شعر او شعر و شاعري او علمي او ادبي لحاظ سره او شعر و شاعري سره ډېر زیات لګاو. نو دې د وجې هغه په لسم کې تعلیم پرې غوښتو او شعر و شاعري چالو کړه. دې نه علاوه که مونږ د حمزه بابا ودونو طرف ته لاړ شو، نو حمزه بابا څو ودونه کړو. لومبنی واده په 1900 کال کې کړو او دویم واده په 1903 کال کې کړو. د حمزه بابا د شاعرۍ شروعات د 5 کلاس نه شو. کله چې حمزه بابا په 5 کلاس کې هغه د خپلې شاعرۍ شروعات لومبې حمزه بابا د خپلې شاعرۍ شروعات په اردو کې کړو. لږ ټایم پس د حمزه بابا یو مشر سید عبدالستار شاه باچا بیا حمزه بابا له دا مشوره ورکړه چې راته چې کوم دی دا شاعري خپل مورنۍ ژبه خپل چې کوم ستا خپل ذاتي ژبه ده یعنی پښتو په پښتو کې سٹارټ کا. نو دې نه پس حمزه بابا بیا دغه دا مشوره ومنله او خپل شاعري په پښتو کې شروع وکړه. حمزه بابا باره کې داسې ویلې کېږي چې حمزه بابا د رباب سره ډېر زیات شوق و. هغه چې کوم شاعران یعنې ملګري وو هغې به ویل چې حمزه بابا په رباب ډېرې ښې طریقې سره وهلو. دې نه علاوه د شاعرۍ یا د موسیقۍ محفلونه به یې ډېر زیات وښولو. حمزه بابا د دوو کسانو نه ډېر زیات متاثره و. نمبر ون ډاکټر مرزا خان انصاري او دویم نمبر چې کوم دی هغه د خوشحال خان خټک بابا. داسې ویلې کېږي چې خوشحال خان خټک چې د پښتون په باره کې کومه فلسفه چالو کړې وه
هغې له صحیح شکل چې کوم دی هغه حمزه بابا ورکړی دی. په دې نه علاوه که موږ وګورو حمزه بابا چې کله هندوستان ته تللی ممبئی ته نو هغه د رفیع غزنوي سره میلاو شو. نو رفیع غزنوي ته دی چې کله حمزه بابا خپل کلام واورول نو رفیع غزنوي ته د حمزه بابا اندازه وشوه د شاعرۍ. نو هغه دا ډیسایډ کړه، دا فیصله وکړه چې را د پښتو لومبنی فلم به جوړو. او پښتو لومبنی فلم لیلا مجنون په 1941 کال کې بیا ریلیز شو. د دې فلم چې کومې ګانې وي یا کوم ډایلاګ یا کوم سکرپټ وو هغه حمزه بابا لیکلی و. دا د پښتو عظیم شاعر په 13 فروری 1994 کې زموږ نه جدا شو. دا یو مختصر غونډې نظر د حمزه بابا په ژوند باندې تاسو ټولو لپاره. یو درخواست تاسو ټولو ته چې زموږ د فیسبوک نه هیڅ ګټه نشته، فیسبوک نه زموږ انکم وغیرہ نشته، نو بره په ډسکرپشن کې مو د یوټیوب لینک ورکړی یا په پهله کمنټ سیکشن کې تاسو ته زموږ د یوټیوب لینک ملاو شي. لازمي ټولو نه ورشه تاسو غواړی چې موږ دا کار د تاریخ تا کار جاری ساتو نو لازمی زموږ یوټیوب ته یو ځل لازمی ورشي او هغه سبسکرایب کړي. جزاک الله خیر. عزیزانو، بابا غزل حضرت امیر حمزه خان شینواری مزار ته راغلي، قبر له ول رالو، دعا مو ورته وکړه او د دې مختصر غونډې تاریخ مو تاسو ته وړاندې کړو. دا یو وړکې غوندې کاوش، یو وړکې غوندې محنت ستاسو ټولو وروڼو پښتنو وروڼو دپاره. امید لرم چې تاسو به زموږ د کاوش قدر کوئ، خپلو مخکې وروڼو سره به لازمي شیر کوئ، ځکه چې ډېر خواري ډېر محنت سره او ډېر مزل لپس دلته راغلي په لنډې کوتل کې موجود دی. نو امید لرم چې تاسو به دا خپلو وروڼو سره لازمي شیر کوئ. د دې دعا سره چې الله مو شاده وبا ساته، الله مو کامیابه ساته، سپارم هم پلوي الله. الله پامان. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.